inshallah, inshallah, inshallah. دا وعده کړی د خلکو صدا کارونه بکو ان شاء الله زمونږ ایم پی ایس تا ایم ان ایس تا ناغونو موږ پړنالو دا کارونه وکاو دا بسر تر سودا لري کوسی لکوز دا نه دی اشیر خان پی پړن ورکړو پای کی دا کار شروع دی د سیمنګ لا پدې حکیم خان ایم پی ایس اف زمونږ ډایریکټر مین دی هغه هم 63 لک روپے منځوري کړی دی پای کی هم ان شاء الله ورځ دوه کې په ملک آباد کې کار شروع شي د سیو په قلاره قلاره موږ راځو دلته کې کوم سلاري کوسی موږ ورکړي دلته موږ هغه هم کو ان شاء الله او دلته ایم ان ا زمونږ مراد سید صاحب هم پړنا کړی دی پای کیم کارونه شروع دی دا تقریبا زمو چې دریو ایم پی ا دوه ایم پی ا غانو ا دیو ایم ان ا پړن باندې کار شروع دی نن سبا ان شاء الله ملک آباد یونیورسل چې دی ویلیج 1 2 دواړه د دې نوم موږ یو ماډل جوړو ان شاء الله دا موږ دا عہد کړی ده ځان سره دا لار کوسې کوسونه چې خرابې دي دا به ټول ان شاء الله جوړو پدې جیورت ګورم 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 جیورت ګورم ازمره د هر میدان دے د هر دشمن د پار تندر د اسمان دے دغه کمزورې دغه نکی خو مطلب دا چې لاګي هغه خصمانه صحیح ونی شي او بولا ور نکړي شي بلله گاڑی پرازی موټری پرازی نو داغه سره مطلب دا رچا ځګه واپس خراب دا مو اچ لکه تا کرش سره سیمټ سره شګه سره دا صرف دریو گاڑو کې او بوري کنه او جاو یو شګه یو دوکرشي یو بوره سره سیمټ په دې کې استعمال شي دا سره زولانو زما ته نظر دا وړاندې دو یو یو گاڑی شګه او دو گاڑی کرشو او یو بوري سیمنٹ بدو اچول اچ ته ولړو او بیا بغاډو کې مزدوران لو او دازې بي کړي دي مانه هغه ته کینو ولته کې هغه ته بار بار ریکوست کوي دا مونږ تراکه کنه ان بي اس اف ام ان اس اف زمونږ پړنا کې باقي کار شروع شي نو په کار نه چې لکه بیا خو نگرانی لاغو شي هم چې دوی چې زوته ولړو ما ما د مخې دو دا شاندار کوم خبر اوره چې دو کرشو یو شګه یو بوري سیمنٹ ان شاء الله حق ما دل به هو ځایا هاتھ اٹھا کر مان ان شاء الله لاری چې خرابې دي اوس پاره ګرځو هغه ګورو او ټیګدار را لګم امجد بو سره زبو سره منور مرګری بو سره د پی ټ آی او د قلری په تی خبر ده فضل الرحمن سے وزوما مونږ ټول یو ځای نسو او دراج آباد د قاضی بابا د پاره هغه یو ټوبل منزور کو او دا بس صرف دراج آباد د قاضی بابا پاغي کې مالک الله وړي د ایم پی ایس اف نه چاغ لیکل زما سره پراته دي چې دا ټوبل بنر یو علاقې بګینه ده دا بس صرف دراج آباد د قاضی بابا د پاره او د دې غفار عبد الوکیل صاحب نه د دې ځی سره به مونږ ټیچ کو او د دراج آباد قاضی بابا له بور کې دا پروسه شری د شپګو میاشتو دي دراج آباد د پاره خپل ټوبل منزور شهر خپل ټوبل دراج آباد د پاره دراج آباد کم ویلیج ون چی دے ٹو چی کم دے اخوا ملک آباد داغی دا پارا جدا ٹو ویل منظور شہر ہے داغی جدا ٹو ویل داغی کو بلکہ یو پیپ لائن ہم منگ رہا ولو اسو انشاءاللہ سبا یا بلوز پاگی کار شروع کو فائب شہر ہے پاگا کان کی بلکہ جو برا ٹینکے تب گزارو داغی دا پارا منگ دا سی اوپر اورام جو کر دے چی دا طرف آگا طرف جدا شدے ہو بلنا دا دوانا سیڈوان چی جدا شو اللہ وہ بٹک شدے